د کریم صادق نوم د افغانستان د کرکټ په تاریخ کې همیشه په زرینو کرښو لیکل کیږي او نه هیریدونکی به وي. کریم صادق په کال 2002 کې لومړی سفر د ملي لوبډلې سره د پاکستان په کورنی کرکټ گریډ 2 کې او آخري لوبه یې 2018 میلادي کال کې د زیمبابوې خلاف وکړه. تر 2009 میلادي کال پورې د ملي لوبډلې په بریاوو کې مرکزی رول لوبولی. د پیلیز یا اوپننګ بیټنګ تر څنګ یې وکټ کیپینګ او پارټ ټایم بالنګ کې هم ښې لاسته راوړنې درلودې. له 2008 تر 2012 پورې نوروز منګل سره مرستیال کپتان او کله چې په ارجنټاین کې د دریم ډیویژن سیالیو په لړ کې نوروز منګل د درې لوبو بندیز سره مخ شو او لوبډلې د جدول په آخر نمبر کې قرار لرلو، کریم صادق د لوبډلې مشري په غاړه واخیسته او درې وړه لوبې یې په غټ توپیر سره وګټلې چې نوروز منګل ته یې بیرته لوبډله په داسې حال کې وسپارله چې په جدول کې په اول مقام کې وه. په همدغو درې لوبو کې په یوه لوبه کې د پی این جی په وړاندې 50 چټکو منډو تر څنګ په وکټ کیپنګ کې شپږ کیچونه هم ونیول. بیا په 2012 کال کې د آیرلینډ سفر لپاره کپتان وټاکل شو چې په دغه سفر کې د کریم صادق په مشرۍ د افغانستان کرکټ لوبډلې یوه ورځنۍ لوبه بایلوده خو څلور ورځنۍ لوبه یې مساوي پای ته ورسوله. په 2004 کال آسیا کپ سیالیو کې د افغانستان لومړۍ رسمي بریا کې د بحرین هیواد خلاف سریزه وواهله. د خپل کرکټ ژوند تر ټولو کامیاب سفر یې په 2009 میلادي کال کې جنوبي افریقا سره وه چې افغانستان پکې د یو ورځنیو نړیوالو لوبو دریځ خپل کړ. کریم صادق په دغه سیریز کې د 14 وکټو سره 400 نه پورته منډې جوړې کړې. کریم صادق د 2009 میلادي کال آسیایي شل اوریز د آی سی سی پنځم ډیویژن څلورم دریم او انټر کانټینینټل کپ او د نړیوالې شورا د 2010 نړیوال جام غوراوي پړاو یا کوالیفاینګ راؤنډ سیالیو کې او د آسیایي شورا د 2009 او 2011 په اتلولیو کې د ملي لوبډلې مخکښ لوبغاړی و. او همداشان کریم صادق په 2010 میلادي کال نړیوال شل اوریز جام ویسټ انډیز، 2012 نړیوال شل اوریز جام سریلانکا، 2014 نړیوال شل اوریز جام بنگلہ دیش او 2018 شل اوریز نړیوال جام هند کې د افغانستان نمائندگی وکړه او خپل ملي بیرغ یې پکې ورپاو. کریم صادق د 2015 50 اوریز نړیوال جام غوراوي پړاو یا کوالیفاینګ راؤنډ کې په زړه پورې لوبې نندارې ته وړاندې کړې. کریم صادق د یو ورځنیو لوبو لومړۍ شپږیزه او شل اوریزه لوبو لومړۍ منډه د افغانستان لپاره وکړه. د افغانستان له طرفه د یو ورځنیو نړیوالو لوبو چټکه سلیزه په 2 بالونو د هالینډ خلاف جوړولو ریکارډ له ځان سره لري. 2009 میلادي کال راوروسته چې د افغان لوبغاړو ریکارډ په کرکټ انفو کې ثبت شوی، په هغې کې کریم صادق په 1950 یو رسنیو نړیوالو شل اوریزو نړیوالو فرسټ کلاس لسټ اے او شل اوریزو لوبه کې 4500 رنزونو تر څنګ 1029 وکټې هم اخیستې دي. د کریم صادق هغه ریکارډ په دې کې نه د حساب کومې لوبې چې د اے سی سی ټرافي په 8 پړاوونو کې او همداشان په ډیویژنونو کې ترسره کړې دي، ځکه هغه وخت د افغانستان ممبرشپ په ټیټه درجه کې قرار درلوده. د کریم صادق دغه ریکارډ د کرکټ آسیایي شورا سره محفوظ دی چې کریم صادق پکې ډېرې زیاتې لاسته راوړنې لري. کریم صادق له بده مرغه د کرکټ له نړۍ سره په داسې حال کې مخه وکړه چې کله یو طرفه د کرونا د وبا له کبله د ژوند هر ډګر په ټپه ولاړ دی، نو له بل طرفه د افغانستان کرکټ بورډ لخوا د کریم صادق په ویاړ کې نه هم کومه لوبه چمتو کړه شوه او نه هم کومه غونډه.